بسم الله الرحمن الرحیم گرانو مسلمانانو رونو د کابل پچو کې ولاړیو د حالاتو تاسو ډېر ښه اندازه سیلاب راغله ده مسلسل کورونه وړي خلک وړي د خلکو ډېر زیات نقصان شو د چا مال مویشي دي هغه هم پدې کې سیلاب کې ډوبې شوې دي ډېر زیات نقصان شوی دی د الخدمت فاونډیشن تاسو ته معلومه ده چې په هره سخته کې ولاړي د دې خواله نن په دې باندې راغلی یو چې دې په هره سخته کې خپلې منډې تړی کومه مالي حیثیت باندې که په جانب باندې هر قسمه مدد هغه دې کوي د کابل په چوک کې کیمپ لګېدلی دی د کانجو په چوک کې په جوماتونو کې کیمپونه لګېدلي دي او دا کیمپونه دا زما او ستا د دې وروڼو د خدمت دپاره او د هغوی د تعاون دپاره که د چا د سر سوری ورک شوی دی که د چا نور نقصان شوی دی که څوک بچ کول غواړي نو د هغوی دپاره منډې تړې وهي دا هلې ځلې کوي درخواست تاسو ته دا کوم چې تاسو په دې سخته کې د خپلو وروڼو سره د خپلو کوم بچي چې هغه بې سرو سامان دي د هغو سره د امداد کولو دپاره که د الخدمت فاونډیشن په لاس باندې تاسو خپل مدد خپل اخلاص کولی شئ ډېره ښه ده که څوک په خپله توګه باندې په خپله تللی شي او په خپله باندې دي دا امداد رسولی شي نو هغه هم لا ښه ده د خدمت خلق کوم زموږ ملګري دي هغو ته به زه دا خاص کومه چې که فرض که تاسو د سیلاب زدګانو د مدد په مد کې تاسو اخلاص کولی شئ او خپل امدادونه رالیږلی شئ نو موست ویلکم تاسو ته هرکلی وایو زمونږ یو ملګري هغه 50,000 روپۍ د ښکته بهر ملک نه رالیږلي دي د سیلاب زدګانو په مد کې نو هغه هم موږ بل ته حواله کوو نور هم ملګرو خدمت خپل هغه کړی دی 10,500 روپۍ هغه دې ته حواله کړې موږ دا صرف د الله د رضا دپاره او د دې دپاره چې یاره د خپلو د مصیبت زده د ځپلو خپلو خویندو وروڼو او د خپلو بچو دا غو مدد وکړو مننه د حاجي رحمت علي صاحب سره ولاړ یو د دې نه به د دې کیمپ حوالې سره او د دې فنډنګ حوالې سره دوی به موږ ته وایي چې یاره څه طریقې کار دی د چا طرفه راځي څنګه څومره ډونیشنس کېږي او دوی په کوم طریقه باندې لګوي جی بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډیره مننه وروڼو دا د سیلاب زدګانو لپاره د کومو خلکو چې کورونه د هغوی مالونه د هغوی بچي هغه په سیلاب کې بایدلی دي هغوی تاواني شوي دي بې سرو سامان پاتې شوي د هغې دپاره جماعت اسلامي تحصیل کابل او الخدمت فاونډیشن دا کیمپ لګولی دی انشاءالله تعالی چې په امانت او دیانت سره به دا پیسې هغوی ته په امانتو لاسونو باندې رسي یوه یوې روپۍ به الخدمت فاونډیشن ذمواري چې انشاءالله تعالی چې څنګه تاسو په خپل لاس شی ورکوئ همدغه شان ته به د هغو ته رسي دا د نقد په صورت کې به هم ورکوو انشاءالله دا به د پوډ په صورت کې هم ورکوو دا به د کټ بس په صورت کې هم ورکوو دا به د ټینټ او د ټاټ په صورت کې هم ورکوو چې د چا څه ضرورت وي انشاءالله هغه لخو ته به دا په هغې شکل کې دا پیسې انشاءالله موږ رسوو امیر صاحب دا موږ ته ووایه چې یاره هلته کوم خلک پساو شوي دي دا هغوی دپاره آیا خدمت د دې نه تاسو ټیمان لېږئ او که نه هلته لوکل خپل ټیمان دغه باندې لږ رڼا وغورځوئ د دې نه عام ټیمان ځي او لوکل ټیمان هم چې کوم ځای کې ضرورت پېښېږي نو د هغه ځای دپاره موږ د بندوبست کوو چې څومره ضرورت وي هماغه کسان مهیا کوو هغه که لوکل وشي او که د منګور د بټخیل د پېښور نه د هر ځای نه ځي خو چې کوم ځای مدد ضرورت وي هلته کې موږ ته حکم کېږي د لپاس سره موږ هغه ځای ته هغه افرادي قوت پوره کوو جزاک الله ډېر شکریہ ډېر مننه تاسو واورېدل څومره چې ستاسو لاس اخلاص کېدی شي نو د دې سیلاب زدګانو دپاره د خپلو خویندو او د وروڼو او د خپلو بچو په نظر باندې د هغو سره خپله مرسته وکړئ د الله د رضا دپاره ډېره شکریہ ډېره مننه